د افغان هر یو بچی په دې پوهیږي د کونړ سیند بی فایدې هسې بهیږي. کوز کونړ خیوي ولسوالۍ جاپاني پارک کې د لسګونو قومي مشرانو ځوانانو د یوې پراخې ولسي غونډې پر مهال په یاده ولسوالۍ کې د جاپاني ډاکټر ناکامورا کړي خدمتونه وستایل او له حکومته یې غوښتنه وکړه چې د هغه او 15 ساعتونکو قاتلین دي ژر تر ژره پیدا او د قانون منګولو ته وسپاري. د غونډې پر مهال قومي مشرانو دا هم ویل چې په یاده ولسوالۍ کې د جاپاني ډاکټر ناکامورا د کړو خدمتونو په پار به درې ځایونه ونومول شي. د نومانیا مدرسې تر څنګ د ملنګانو په ځمکه کې چې وجربه اندازه لري د کاکامورا په نامه باندې به یو د شپخانې تیږه ایښودل کیږي. د درینور او د خیوې د سرک چوک چې سر لګېدلی دا چوک کې به د کاکامورا په نامه باندې یو څلی جوړیږي. د شکې د هلکانو لیسه به د نن تاریخ نه ایسته د مرحوم ډاکټر ناکامورا جاپاني په عالي لیسه باندې بدلیږي. قومي مشرانو بیا له حکومته د هغه د نیمګړو پروژو د پوره کولو غوښتنه هم وکړه او له ولسي خلکو یې غوښتنه وکړه چې په دې ولسوالۍ کې د جاپاني ډاکټر ناکامورا له لوري د ترسره شوو کارونو ښه په میړانه ساتنه وکړي. په جدي توګه غواړو چې عامې عاملین ونیسم، عامې دغسې عام محضر ته راوله، مې دغه کوه داسې مجازات کوم مچ موږ ته خبر نه شو، داسې مجازات کوه چې بل څوک دې عبرت واخلي. دا خو د بېکاري وه، بې کفایتي وه چې سړی دې په خوا کې مړ شو. اوس دا دې بله بېکاري ده چې بلې چهارشنبې پورې دی وژل شوی، نن د پارشنبې ورځ ده، اوس پورې هېڅ خبره نه معلوم. هر چا چې دغه عمل کړی دی او دغه عمل تکرار کړی دی، د دې د ټول ملک بې عزتي کړې ده، دې د ټول افغانانو بې عزتي کړې ده. دا یو میلمه و موږ سره، زما اوستا اصول د دیری او د وجرې دا دي چې چا وژلې هم یو په کور دې درنه وته وجره کې د کېناست، خپله وجره کې په د مرګ حق نه لري. چې کله دا د کونړ د سیند خبره شي، عالم هم د منځه ځي، انجینر هم د منځه ځي، او چې څوک هغه خیر المنفعت کارونه کوي هغه هم د منځه ځي. همداسې دا که نه ده، په یو غږ اواز وکړي. خو د دې موضوع د څېړلو په تړاو د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل که څه هم په تورې د دوو تنو د نیولو خبره کوي، خو دا هم وایي چې د ولسمشر محمد اشرف غني په هدایت ولایتي اداره او امنیتي چارواکي د دې پیښې د عاملینو په لټه کې دي، څو یې قاتلین پیدا او د قانون منګولو ته وسپارل شي. حکمران صاحب امنیې وویل چې نیول شوي دي، هغه مشکوک دي، ځکه هغه ورځ باندې تلاشي کېدله بعضې سلا او دریشي دا پیدا شوي دي. دا ګورو چې د دې قضیې پورې تړاو لري که د بلې قضیې پورې. د جلال ماب جمهور رئیس صاحب هدایت ټولو امنیتي ادارو ته په کابل کې او په ننګرهار کې هم دا دی چې مرتکبین دي هغه باید ونیول شي او هغې ته جزا ورکړل شي. دا پارک تقریبا په 1200 جریبه ځمکه کې جوړ شوی دی. د دې ترڅنګ هغه په درینور، بهسود او کامی ولسوالۍ کې ګڼ شمېر سربندونه جوړ کړي دي. سفیر احمد سیال، انعکاس تلویزیون، ننګرهار، د خیوي ولسوالۍ.